بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ناظرین، تاسو ګورئ سواد پوسټ ډاٹ کام، زه یم عبد الله شاهین. مینوالو، دا وخت زه یونین کونسل کوزه بانډۍ بادر کې موجود یم چې دلته یو سیاسي غونډه شوه چې په هغې کې ناظم اعلی سواد محمد علی شاه هم شرکت وکړو او د علاقې مشرانو ورته خپل دلته چې کوم هغو ته تکلیف ته هغو ته هغو وروړاندې کړو. نو دې په وجه سره به هغو تپوس کوو چې هغو په څه اکشن اخلي. په هغې کې زیات تر دی سړک ته او تعلیم کم چې دلته دی مډل سکول دلته سره شتي، نو کم چې ماشومان دي هغو سره پرامبری پوری سبق وای دا غینه بعد دلته زیات تر کم نوجوانان سي دي یا مشومان دي هغه ام پړي دي. نو پدې ورسره باغو سره خبرې کوو چې هغه پدې ورسره سا اکشن علي. جی سر، بسم الله الرحمن الرحیم. یو خوستاس ډیره مننه، شکریا چې مالو دا مقرره کړه. او دیمه خبره دا چې زه تاسو ته یو بنیادی خبرو کوم چې نن زه د بادر کلی تر اغلی ما، نو پدې کې بنیادی زمنګ د ملګرو سره د خپل مشرانو سره یو خو پاتې هوا دیم دلته زمنګ یو مبارکي وجه زمنګ یو رور اغلی او دا غاغه په خیر لمن ټول لاغلی، ځکه چې زمنګ د ډیرو دوستانو هغه په مکه کې ډیر لوی خدمت کړی. او اهم خبره بل دا چې سیاسي خلک ټول نو داغه په لحاظ سره چونکه تستا په علم کې چې دا په سواد کې ټولو نه پسمنده علاقه ده، او پسمنده ورته موږ دا وایي چې دا ډیره لویه غریزه علاقه ده او د مین روډ او د مین کلی نه ډیر په لویه فاصله کې ده. بیا دلته کې دغه شان څنګه چې علاقه لري کېږي نو داغې هغه شان مشکلات سیوا کېږي، او په هغې کې مین مشکل چې دی نو هغه د سړکونو په حوالې سره دی. نو نن چې موږ رالو نو موږ د خپلو وروڼو سره او د دې کلي د ویلج کونسل د دې ناظم سره د ده په دې مشکل کې د آسانولو دپاره د خپل د ضلع د طرفه څه حصه واچوله چې یاره موږ به د دې علاقې په دې روډ کې د خپل ضلع حکومت سره څه حصه اچو. ورسره دا خو موږ حصه واچوله او انشاءالله موږ به دا کوشش کوو چې د کم کلي ته موږ راغلي یو چې دلته 100% پوخ روډ راورسي او د دې علاقې هغه خلک چې دی هغه د نورې دنیا په لیول باندې راشي. او دغه شان چې څنګه تاسو ګڼئ چې یو روډ د یو علاقې د ترقۍ دپاره یو اهمترین دروازه ده، د هغې سره سره د معاشرې د جوړولو دپاره سکول تعلیم چې دی نو هغه بیا د هغې پسې دویمه لویه خبره راځي. نو د هغې په بنیاد باندې څنګه چې تاسو ووایئ چې دلته مډل سکول نشته، اوس زموږ په ضلع کې حکومت دی خو موږ ته هم د صوبې د حکومت نه د نن تاریخه پورې څه ډېر لوی مشکلات وو. د هغه مشکلاتو باوجود موږ های کورټ کې رټ جمع کړی دی او د هغه رټ په بنیاد باندې انشاءالله ولعزیز چې زموږ هغه مشکل کې کسو مشکلو نو په هغې کې کم از کم 50-60% آسانی راغلی ده، او هغه د اختیاراتو هغه جنگ چې دی نو هغه تقریبا حل کېدو والی، ځکه چې عیني طور د ضلع ټوټل اختیارات چې دي نو هغه زموږ سره دي. نو په هغې کې مین دو سیزونه راځي چې یو د هیلت سایډ باندې دی او یو تعلیم په سایډ باندې دی. نو د تعلیم په سایډ باندې څنګه چې تاسو ووایئ نو انشاءالله چې د دې علاقې خپل ممبران منتخب نمایندګان هم شته، زموږ د پارټۍ مشران هم شته، او دغه شان د دوی علاقې هغه وکالت او د دوی هغه منډه ترړه چې ده دا زه خپله ډیوټي ګڼم. او انشاءالله ولزی چې د نن کال نه به موږ د دوی د مډل سکول هغه چې کوم طریقه کار دی هغه به موږ په هغې کې واچوو، ځکه چې دا د دې پاکستانیان دي، د دې سواد خلک دی او په سواد باندې ډېر ازمایشونه راغلي دي. نو د هغې په بنیاد باندې به انشاءالله موږ دا کوشش هم کوو چې دلته مډل سکول هم راشي، بلکې د هیلت په سایډ باندې د صوبې د طرفه پابندي را پسې غني کال خو موږ به دا کوشش کوو چې دلته ډسپنسري او بي ایچ یو، ځکه چې دا ډېره لرې علاقه ده، که دغه سهولت هم دلته راشي نو کم از کم زموږ راتلونکی نسل چې دی هغه به صحت مني. ډېره مهرباني سر. غتونګ تاسو څنګه د ناظم اعلی سواد خبر واورئ، د هغو عوامو نه یقینداني ورکړه چې کوم ادي مشکلات ته به موږ ادي لپاره ګامونه پورته کوو. د روان پروګرام په خپل کوربه عبدالله شرین له اجازه ورکړئ. د الله په امان. ثانک یو سر.